بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، د سرور کائنات ژوند نهمه فتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورونو، په تیره اتمه فتا کې موږ هغه شیان بیانول چې مسلمانانو ته د دغه تکالیفو او آزارو، مشکلاتو او عذابو د تحمل او زغم، صبر او ثبات قدرت ورکاوه. او په هغه جمله کې مو 15 شی بیان کړل چې اول یې ایمان پر الله جل جلاله، دوهم یې د قائد او رهبر اخلاق و، دریم یې د مسؤلیت احساس و، څلورم یې ایمان پر آخرت و، پنځم یې د قرآن مجید د آیاتو نزول و، شپږم د کامیابی زیر. د دغه ټولو تکالیفو سره سره مسلمانان د اول ورځې څخه بلکې د مخه تر دې چې اسلام ته داخل سي په دې پوهېده چې اسلام ته داخلېدل دا معنا نه لري چې باید مشاکل او تکالیف یوسي، بلکې د اول ورځې څخه د اسلامي دعوت هدف دا و چې ړوند جاهلیت او د هغه جاهلیت ظالم نظام د بینه یوسي، او پوهېده چې د اسلام اساسي هدف دا دی چې پر مځکه خپل نفوذ جاری کړي او په عالم کې سیاسي نفوذ لاسته راوړي، چې انساني امت او بشري جمعیت د الله عزوجل د رضا پر طرف رهي کړي، او بندگانو د بندګۍ څخه د الله عزوجل و بندګۍ ته وروباسي. او د قرآن مجید دغه د کامیابۍ زیری ځینې وختونه په صراحت او ځینې وختونه په کنایه سره مسلمانانو ته نازلېده. دغه د سختیو په ژوند او آزارو په وختو کې چې مځکه پر مسلمانانو تنګه سوې وه او قریبه وه چې د دوی د ژوند ورځې پای او آخر ته ورسوي، هغه آیاتونه نازلېده چې د پخوانیو انبیاوو او د دوی د قومو حالات پکښې بیانېده. داسې واقعات پکښې ذکر کېده چې د مکې مکرمې د مسلمانانو او د کفارو د حال سره مطلق مطابق او یو شی وه. او بیا به په دغه آیاتو کې د کفارو او ظالمانو د هلاک حالات بیانېده، او دا چې مځکه به بیرته د الله عزوجل و صالحه بندګانو ته په میراث ورپاته سوه. نو په دغه قصو کې ودې ته واضحه اشارې وې چې د مکې مکرمې کفار په راتلونکي وخت کې ناکامه کیږي، مسلمانان او اسلامي دعوت کامیابه کیږي. بیا هم په دغه وختو کې داسې صریح آیاتونه نازل شوه چې مسلمانانو ته د بري او غلبې زیری ورکول، لکه څرنګه چې الله عزوجل د سورة الصافات په 101 نمبر آیات څخه تر 107 نمبر آیات پورې فرمایي: ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين، یعنی په خواله زموږ د بندگانو رسولانو د پاره زموږ حکم صادر شوی دی. انهم لهم المنصورون، چې بېشکه د دوی سره کومک او مدد شوی دی. وان جندنا لهم الغالبون، او بېشکه زموږ لښکرې کامیابه او پر کفارو بریالي دي. فتول عنهم حتى حين، تر یو وخته پورې ته د دوی څخه مخ وګرځوه، یعنی څو ورځې لا دوی ته څه مه وایه. وابصرهم فسوف يبصرون، څه موده ته دوی ته وګوره، ژر ده چې دوی به خپل عاقبت وویني. افبعذابنا یستعجلون، آیا دوی زموږ د عذاب د راتلو تلوار کوي؟ فاذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرین، پس کله چې د دوی پر غول او میدان عذاب نازل سي، بد به وي سهار یا ورځ د دغه بیرول سوو خلقو. او بیا رب عزوجل د سورة القمر په 45 نمبر آیات کې فرمایي: سيهزم الجمع ويولون الدبر، یعنی ژرده چې دغه کفارو جمع او ډله به ماته سي، او دوی به په جنګ کې خپلې شاوې مسلمانانو ته ور وګرځوي، یعنی زغلي به او تښتي به. همدارنګه رب عزوجل د هغه مهاجرو په باره کې چې حبشې ته هجرت کړی وو فرمایي: والذین هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون،
یعنی هغه کسان چې د الله جل جلاله په لار کې وروسته تر هغه چې ظلم پر وسو هجرت کړی دی، نو خامخا به موږ په دنیا کې و دوی ته ښه ځای ورکو او خامخا به اجر او ثواب د آخرت ډېر لوی دی. که دغه مهاجرین په خپل هغه لوی اجر پوهېدلی ورونو، د الله عز وجل د طرفه و مسلمانانو ته دا قسم زیری او بشارتونه خورا ډېر دي. په رانقلولو یې د مضمون د اوږدوالي څخه ډېرېږي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه و وسلم دغسې زیري یو وخت او بل وخت و مسلمانانو تور کول. کم وخت چې به د حج موسم راغلی، رسول الله صلی الله علیه و وسلم به د رسالت د تبلیغ او دعوت لپاره د خلکو په مابین کې ودرېدی، خو یوازې په جنت سره زیری نور کاوه، بلکې په پوره صراحت سره به یې ورته ویل: ای خلقو، لا اله الا الله ووایاست چې د الهي عذاب څخه خلاص سي، او په دغه کلمه سره به د عربو پاچاهان سي او عجم به مو اطاعت کوي، او که مړه سواست په جنت کې به پاچاهان یاست. دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه و وسلم و هغه اخرنۍ ډلې ته چې ابو طالب ته راغله په صراحت سره وویل: زه د دوی څخه یوه جمله غواړم، دوی د هغه قبوله کې عرب به ورته تابع سي او د عجمو به پاچاهان وګرځي. د رسول الله صلی الله علیه و وسلم دغه زیری او بشارات په پټه او پرده کې نه وه، بلکې لڅ او په ښکاره سره ویل کېده، لکه څرنګه چې مسلمانان په خبر وه، دغه رنګه و کفارو ته هم ورمعلوم وه، تر داسې اندازې چې اسود بن مطلب به د نورو قریشو سره ناست و چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم اصحاب کرام یې ولیده، د پسخند پر قسم به وویل: هغه دې د مځکې پاچاهان راغله، ژر ده چې د کسرا او قیصر پر پاچاهیو به کامیابه سي، بیا به یې شپیلکیان او چکچکې کړي. نو د دغه په مقابل کې چې په دنیا کې د روښانه مستقبل زیری ورکول کېده، د هغو امیدو سره چې په آخرت کې به پر جنت کامیابه کیږي، اصحاب کرامو دغه پرله پسې عذابونه چې پر دوی اورېدل او هغه مصائب چې د هره طرفه پر راګرځېدلي وه، داسې بلل لکه د پسرلي اوريځ چې ډېر ژر به سره وپاشل سي. او پر دې سربیره رسول الله صلی الله علیه و وسلم به همیشه د دوی ارواحونه په ایمان ور تغذیه کول، د دوی نفسونه به د قرآن او حکمت په تعلیم سره ورپاکول، په سالمه تربیه سره تربیه کول، د دوی ارواحونه یې ولوړو منزلو او د زړو پاکۍ ته راهنمایي کول، د اخلاقو صفایي، د مادیاتو څخه ازادي، د شهواتو سره د مقاومت لارې یې وښولې، د مځکې او آسمانو و رب ته یې نږدې کول، د جهل د تاریکیو څخه د معرفت و نور ته وروستل، د ازارو په مقابل کې صبر او د نفس مغلوبه کېدل وښول. نو ځکه د دوی په علم کې رسوخ، د الله عز وجل د رضا په لار کې فاني کېدل، شوق و جنت ته، حرص پر علم، فقه په دین کې، محاسبه بالنفس، غلبه پر عواقبو، تقید په صبر، هدوء او وقار زیات سو. اوس نو د مکې مکرمې د ژوند درېیمه مرحله. اوس چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د بعثت او دعوت 10 کاله کېږي او په دغه 10 کالو کې بېله اویا نفرو بل څوک په اسلام ته نه دي داخل سوي. 10 کاله و قریشو ته دعوت او بلنه فقط اویا نفره مسلمانان دي. هو دغه اویا نفره بېله هغو مسلمانانو څخه وه چې په حبشه کې دي. دغه اویا نفره د رسول الله صلی الله علیه و وسلم ملګري او کومکان په مکه مکرمه کې موجود دي، خو دغه اویا نفره د قریشو په مقابل کې بېوسه او کمزوري دي. رسول الله صلی الله علیه و وسلم فکر وکړي چې خپل دعوت تر مکې مکرمې د باندې وباسي، ځکه په مکه مکرمه کې په 10 کلو کې فقط دغه اویا نفرو او هغه نفر چې په حبشه کې اوسېږي ایمان راوړی دي. خاصتا د ابو طالب تر وفات وروسته پر رسول الله صلی الله علیه و وسلم د قریشو د طرفه آزارونه او عذابونه هم ډېر شدید او سخت شول. تاسو خو هغه ټول آزارونه او عذابونه واورېده چې پر رسول الله صلی الله علیه و وسلم تېرېده، مګر پر دغه سربیره رسول الله صلی الله علیه و وسلم فرمایي: نه دی را رسولی قریشو آزار او تکلیف په مثل د هغه آزار چې پس د وفات د ابو طالب را رسولی دی. فکر وکړئ، هغه د مخنی ټول آزارونه او تکالیف د دغه آزار په مقابل کې چې پس د وفات د ابو طالب و رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته رسیږي هیڅ وه. پس د وفات د ابو طالب آزارو ولې او څنګه فرق وکړي؟ هغه داسې کوم وخت چې ابو طالب ژوندی و ورسول الله صلی الله علیه و وسلم ته یوازې د قریشو مشرانو او سردارانو آزار ورسولی سوی، لکه ابو جهل، مطعم بن عدي، عاص بن وائل، ابو لهب، عتبه او داسې نور. بېله مشرانو بل چا د رسول الله صلی الله علیه و وسلم پر آزارولو جرأت او دلاوري نسوی کولی، مګر د ابو طالب تر وفات وروسته د مکې مکرمې لوچګانو، بېعقلانو او بېباکانو د رسول الله صلی الله علیه و وسلم پر آزارولو جرأت او دلاوري پیدا کړه.
کوم وخت چې به رسول الله صلی الله علیه و وسلم پر لارې تېرېدی هغه بې پدره او بې مادره چې هیڅ قدر او شرف به هم نه درلودی و رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته به آزار ورکاوه پر سر به خاورې ورپاشلې پرېږ او خاورو به ویشتي دغه وخت نه د چا څخه بیره وه او نه د چا مراعت او احترام ځکه هغه څوک چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم ساتنه او د هغه څخه یې دفاع کول وفات سو نو قسم نوي آزارونه شروع سو داسې نه پېښېده چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم دې پر لارې ځي او څوک دې بد ورته ونه وایي سپکې خبرې دې ورته ونه کړي په پخوا کې یوازې د قریشو مشران وه چې آزار یې ورکاوه مګر اوس کوچنیان او لچګان هم سپک او بد ویل کوي څوک نسته چې د قوم د آزار څخه یې وساتي کوم وخت چې دغه آزارونه او تکالیف ډېر زیات او شدید سوه رسول الله صلی الله علیه و وسلم دا فیصله وکړه چې تر مکې مکرمې د باندې ووځي او په داسې چا پسې وګرځي چې هغه یې کومک وکړي پس له فکره و دې نتیجې ته ورسېدی چې وده ته هغه نږدې ښار طائف دی نو یې د طائف د سفر فیصله وکړه چې هلته به د الله عز وجل ودین ته خلق را دعوت کړي د بعثت په 10 کال او د شوال په میاشت کې چې د 619 میلادي کال د مې آخري او د جون اولي ورځې رسول الله صلی الله علیه و وسلم و طائف ته پیاده او پر پښو راهیسو طائف د مکې مکرمې څخه 6 میله لرې دی په دې سفر کې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم آزاد شوی مریی زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنه چې په عربي کې مولا ورته وایي ملګری و په لار کې چې به پر هره قبیله ورغله هغه به اسلام ته دعوت کړه خو یوې قبیلې هم دا د دعوت نه کوي قبول کوم وخت چې طائف ته ورسېدی هلته د طائف په شروع کې د طائف د مشرانو څخه 3 نفره ناست وو چې نومونه عبد یالیل مسعود او حبیب دي دوی سره ورونه او د عمرو ابن عمیر الثقفي زامن وو رسول الله صلی الله علیه و وسلم اجازه وغوښته چې خبرې ورسره وکړي هغه ولیده چې د مکې مکرمې د اشرافو څخه او د عبد المطلب د اولادې څخه دي سراغله ورته وویل رسول الله صلی الله علیه و وسلم ورسره کښېنستی د دین او اسلام خبرې ورته شروع کړې قرآن مجید ورته تلاوت کړي خو په آخر کې یو د هغو درو څخه ولاړ سو ویل والله د کعبې پوښونه به څیرې کم خو پر تا به ایمان را نه وړم د کفارو په عقیده د کعبې شریفې د پوښو څیرل او غورځول ډېره لوی ګناه نو ویل دغه لوی ګناه به وکم خو پر تا به ایمان را نه وړم او هغه بل وویل الله جل جلاله بې له تا څخه بل څوک نه کوي پیدا چې راویلېږي او درېیم نفر وویل زه هیڅکله خبرې نه در سره کوم ولې که ته رسول یې لکه څرنګه چې ته وایې نو ته ډېر خطرناکه یې باید ستا جواب در نه کړم او که ته پر الله جل جلاله درواغ وایې نو ته د دې لایق نه یې چې خبرې در سره وکړم رسول الله صلی الله علیه و وسلم وویل چې تاسې اسلام نه کوي قبول نو دغه حال در سره وساتئ پرېږدئ چې زه د بل چا سره خبرې وکړم هغه وویل یا والله نه دې پرېږدو چې د بل چا سره هم خبرې وکړي نه راضي دي چې دوی خبرې واوري او نه غواړي چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم د بل چا سره خبرې وکړي نو دغه 3 نفره تر رسول الله صلی الله علیه و وسلم د مخه د طائف په داخل ته ولاړ هلته کوچنیان مریان او لچګان سره راټول کړل او 2 لینه یا قطاره یې ځینې جوړ کړل کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم د ننه و طائف ته ورغلی غواړي چې خلق د الله جل جلاله و دین ته دعوت کړي د هلوکانو او بېباکانو هغه 2 ډلې په پسې شوې او په ډبرو یې ولي او د ډبرو ویشتلي اوارونه د رسول الله صلی الله علیه و وسلم پر پښو کوي چې پښه پورته کړي هم یې ولي چې پښه کښېږدي هم یې ولي تر داسې اندازې چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم تر مبارکو پښو وینې بهېدلې او زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنه په خپل ځان سره رسول الله صلی الله علیه و وسلم دغه ډبرو څخه ساتي خو د زید رضی الله تعالی عنه سر هم څو ځایه مات سو او هغه هم په وینو لړلی و ورونو ښه متوجه سئ دا چې زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنه په خپل جسم او ځان سره رسول الله صلی الله علیه و وسلم د کفارو د ډبرو څخه ساتي خپل ځان یې د هغه سپر ګرځولی و تر داسې اندازې چې د سر هم څو ځایه زخمي کېږي او وینې ترې بهېږي دا د مسلمان د حال نمونه ده باید هر مسلمان د اسلامي دعوت د قائد ساتنه وکړي که څه هم دغه ساتنه د ده د حیات په قربانولو سره وي اصحاب کرامو د رسول الله صلی الله علیه و وسلم سره چې د اسلامي دعوت قائد وو دغسې کول که نن ورځ رسول الله صلی الله علیه و وسلم زموږ په مابین کې نه دی موجود او موږ یې داسې دفاع نسو کولای لکه اصحاب کرامو چې کول خو دا دفاع پر یو بل قسم کېدلی سي هغه دا چې موږ د اسلامي دعوت په لار کې عذابونه او تکالیف پر ځان درانه ونه بولو موږ هم باید پر خپلو ځانو د دعوت په لار کې یو څه آزارونه او تکلیفونه قبول کړو نو به مو په دې ډول
د رسول الله صلی الله علیه و وسلم سره د آزارو په قبلولو کې حصه اخیستې وي. نو دا لازمه او ضروري ده چې هر چیرې او په هر وخت او زمان کې باید د اسلامي دعوت لپاره قیادتونه او مشران موجود وي چې په دعوت کې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم خلافت وکړي. او پر مسلمانانو دا لازمه ده چې دغه قائد پر شاوخوا مخلص عسكر او لشکر وګرځي، خپل مالونه او قوت تر هغه قربان کړي، لکه همدارنګه چې مسلمانانو د رسول الله صلی الله علیه و وسلم سره کول. د رسول الله صلی الله علیه و وسلم دغه حال وو او دغه د ډبر وارونه وو، دونه یې نه پرېښاوه چې د خلکو سره خبرې وکړي. چا دغه پوښتنه هم ځینې ونه کړه چې د څه شي دپاره راغلی، د مخه تر دې چې خلک پوه سي چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم د څه شي دپاره راغلی دی او څه وایي، د ده په ویشتلو یې شروع وکړه. دا د طائف د خلقو د طرفه د رسول الله صلی الله علیه و وسلم استقبال وو. رسول الله صلی الله علیه و وسلم چې دا حال ولیدی چې چا د خبرو کولو اجازه هم ورنکړه، نو ویل دلته فایده نشته. بیرته په هغه زخمي پښو او هغه د ستړیا په حالت کې د مکې مکرمې و طرف ته رهي سو او هغه سفها او بېباکان په پسې دي تر څو د طائف څخه ووتې او هلته په لار کې تر طائف 3 میله د باندې د انګورو یو باغ یا باغچه وه. رسول الله صلی الله علیه و وسلم و دغه باغ ته ور وګرځېدی. دلته نو هغه هلوکان او بېباکان ځینې وګرځېدل. رسول الله صلی الله علیه و وسلم د انګورو د یوه تاک په سایه ته کښېنستی او دیواله ته یې تکیه وکړه. دلته نو هغه مشهوره دعا وویل، کومه چې پر دې دلالت کوي چې زړه یې د درد او غم څخه ډک و او پر دې حسرت و چې یو نفر هم ایمان رانوړي، او ویې ویل: اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح به أمر الدنيا والآخرة من أن يتنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك، لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك. يعني إلهي د خپل ضعف د حیلې د لږوالي او پر خلقو زما د سپکوالي شکایت درته کوم. یا ارحم الراحمین، ته د ضعیفانو رب یې او زما رب یې، و چاته مې پرېږدې؟ و هغه لرې ته چې په تریو تندي راته ګوري، او که د دښمن ته زما اختیار ورکړی دی، که ته پر ما په قهر نه یې زما پروا نسته، مګر ستا عافیت زما دپاره پراخه دی. ستا د مخ په هغه نور سره پناه غواړم چې تاریکۍ پر روښانه کېږي، د دنیا او آخرت کارونه په اصلاح کېږي. پر ما ستا غضب مه نازلوې، ستا قهر ما ته مه راولې. الهي تر هغو زارۍ درته کوم چې راضي کېږې، او بې له تا څخه ما لره نه حول سته نه قوت. دعا کوي او دعا، داسې دعا چې د زړه سوچ پکښې و. رسول الله صلی الله علیه و وسلم خفه و چې اسلام ولې دغه د ضعف په حالت کې پاته دی. 10 کاله د دعوت تېر سوي دي، بیا هم اسلام ضعیفه دی. په طایف کې هم د خبره چا وانه اورېده. دا باغ چې د ربیعه د زامنو وو چې عتبه او شیبه نومېده، چې دوی هم د قریشو د سردارانو څخه وه او دوی هم په دغه وخت کې د هلته په باغ کې موجود وه. عتبه او شیبه ولیده چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم تر پښو وینې بهیږي، ستړي او ستومانه دي. زړه یې پر وسوځل شو. بیا هم د دوی قوم ویل وږي به هم دي. دوی یو مری درلودی چې په دین نصراني او نوم یې عداس و. هغه خپل نصراني مری راوغوښتی، ویل یا عداس دغه انګور په محمد ته وروړه. عداس انګور راواخیسته او رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته یې راوړه. عتبه او شیبه د لرې ورته ګوري. رسول الله صلی الله علیه و وسلم اول د عداس شکریه ادا کړ، او بیا چې په خوراک شروع کول نو یې وویل بسم الله. د خوړلو د شروع په وخت کې بسم الله ویل د عربو عادت نو. عداس په تعجب کې شو او رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته وویل دغه خبره چې ستا څخه مې واورېده، د دې ملک خلق دا جمله نه وایي. رسول الله صلی الله علیه و وسلم پوه شو چې دا سړی په زړه کې څه لري. نو یې پوښتنه ځینې وکړه چې نوم دې څه شي دی؟ مرئي ویل عداس. ویل د کوم ځای یې او دین دې څه شي دی؟ مرئي ویل زه نصراني او د نینوا د اهله څخه یم. نینوا د عراق د موصل په ښار کې د یوه کلي نوم دی. رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفرمایل د هغه صالح سړي یونس ابن متا د وطن یې؟ عداس نور هم په تعجب کې شو، ځکه عرب نینوا نه پېژني او دا سړی نینوا خو پېژني او تاریخ یې هم ور معلوم دی، حتی یونس علیه السلام هم پېژني.
نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل ته څوک یې چې یونس ابن متا هم پیژنې؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وویل هغه زما ورور دی، هغه نبی و او زه هم نبی یم. عداس پوه سو چې د یوه عادي او معمولي سړي سره خبرې نه کوي. عداس ور ولاړ سو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سر، لاسونه او پښې ورموچوي. ورونو دلته وایي وشي ته متوجه سي، دا الهي تسلا ده چې الله عز وجل یو خپل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تور کوي. دا هغه پښې نه دي چې د طایف خلقو په ډبرو ویشتلې او اوس هغه پښې یو بل انسان موچوي. عتبه او شیبه د لرې ورته ګوري. یوه هغه بل ته وویل موږ خواړه ور ولېږله او دوی مو مریی را خراب کړي. عداس چې بیرته ودوی ته راغلی دوی ورته ویل وای حق څه درته پېښه سوه چې لاس او پښې دې ورموچول؟ عداس ویل یا سیدي په مځکه کې تر دغه سړي بهتر څوک نسته. په داسې شي خبر کړم چې بې له نبي بل څوک نه دی په خبر. عتبه او شیبه و عداس ته وویل محمد او د هغه خبرې پرېږده، والله ستا دین د محمد تر دین ښه او بهتر دی. دوی غوښته چې عداس هم د اسلام څخه لرې کړي. خیر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په مات او غمجن زړه د دغه باغ څخه د مکې مکرمې پر طرف رهي سو. کوم وخت چې قرن المنازل ته ورسېدی، قرن المنازل د یو ځای نوم دی، الله جل جلاله جبريل علیه السلام ورته راولېږي چې هغه پر غرو مقرره ملکه هم ورسره ملګرې وه او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه امر او اجازه غوښته چې پر اهل مکه دوه غرونه سره راجفت کړم او په مابین کې د مکې مکرمې خلق څښتان کړي. امام بخاری د حضرت عائشه رضی الله عنها څخه روایت کوي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه پوښتنه وکړه، ویل یا رسول الله آیا د احد تر ورځې بله سخته ورځ در باندې راغلې ده؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل ستا د قوم یعنی عربو څخه هغه آزارونه را رسېدلي دي چې را رسېدلي دي او هغه سخت آزار چې د دوی څخه ماته را رسېدلی دي هغه د عقبې په ورځ هغه چې ما خپل دین او رسالت پر ابن عبد یالیل عرض کړي او هغه زما د خوښې جواب را نه کوي او زه غمجن رهي سوم چې په ځان نه پوهېدم چې چیرې ځم. هغه وخت په ځان پوه سوم چې زه په قرن ثعالب کې وم. دغه قرن ثعالب ته اوس قرن منازل ویل کېږي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې سر مې راپورته کړي یوه اوریځ وه چې سایه را باندې کړې وه. ما چې اوریځې ته وکتل په هغې کې جبریل علیه السلام و او راږغ یې کړه ویل الله عز وجل و تا ته ستا د قوم جواب واورېدی او هغه چې ستا سره یې وکړه ویلې ده. اوس الله عز وجل هغه پر غرو مقرره ملائکه تا ته رالیږلې ده چې څرنګه ستا د دوی په باره کې خوښه وي هغسې امر پر وکړه. او بیا نو هغه پر غرو مقرره ملائکې راږغ کړه. اول یې سلام راته ووایه او بیا یې راته وویل یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم زه دغه یم، څرنګه چې ستا خوښه وي امر کوه. که دې خوښه وي چې پر اهل مکه دوه غرونه جفت بیا کم. د دوه غرو څخه مقصد یو د ابي قبیس غر و او بل د هغه پر برابري غر دی چې قعقعان ورته ویل کېږي او مکه مکرمه د دغه دوه غرو په مابین کې پرته ده. نو ملک وویل که ستا خوښه وي د مکې خلق به ټوله د دغه دوه غرو په مابین کې کښېکاږم څښتان بیا کړم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل بلکې امید لرم چې الله عز وجل د دوی د نسل څخه داسې څوک راوباسي چې د یوه الله عز وجل عبادت کوي او هیڅ شریک نه ورته نیسي. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه جواب کې د ده لوړ شخصیت ځلیږي چې پر خپل امت یې څونه رحمت او شفقت درلودي. محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رؤوف او رحیم پر خپل امت څونه مهربانه و، نه یې غوښته چې امت یې په الهي عذاب سره هلاک سي. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم زړه په دغه الهي نصرت سره چې لوړ د اسمانو څخه ورته راغلی مطمئن سو او بیا نو د مکې مکرمې پر طرف رهي سو تر څو چې وادي نخله ته ورسېدي او هلته یې څو ورځې تېرې کړې. په وادي نخله کې دوه ځایه دي چې د استوګنې وړ او لایق وه چې یوه ته سیل کبیر ویل کېږي او بل ته الزیمه ویل کېږي. خو موږ ته دا معلومات نشته چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په کوم ځای کې اوسېدی. په دغه وخت کې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دلته اوسېدی الله عز وجل د پیرانانو یوه ډله ورته راولېږل چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه قرآن مجید واوري او دغه د پیرانانو واقعه الله عز وجل په قرآن کریم کې دوه ځایه ذکر کړې ده. الله عز وجل د سورة الاحقاف په 29 او 31 نمبر آیاتو کې فرمایي وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَى قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ. یعنی یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم هغه وخت په یاد کړه کوم چې موږ تاته د پیرانانو یوه ټولۍ در وګرځول یعنی درته راوستل چې قرآن مجید ته یې غوږ نیوی. کوم وخت چې دوی دغه د قرآن اورېدلو ته حاضر شوه دوی په خپل منځ کې سره وویل چپ سي. کوم وخت چې د قرآن مجید تلاوت پای ته ورسېدي بېرته خپل قوم ته په داسې حال کې وګرځېده چې خپل قوم یې د عذاب څخه بیراوه.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. دوی وویل ای زموږ قومه بېشکه موږ داسې یو کتاب واورېدی چې وروسته تر موسی علیه السلام نازل شوی دی، په داسې حال کې چې د پخوانیو کتابو تصدیق کوونکی دی چې حق دین او سمې لارې ته لارښوونه کوي. یا قومنا اجیبوا داعی الله وآمنوا به یغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ای زموږ قومه د هغه چا خبره قبوله کړي چې د الله و طرف ته مبولي او پر هغه ایمان راوړي چې الله به تاسې ته ستاسې ګناهونه دروبخښي او تاسې به د دردناک عذاب څخه خلاص کړي. همدارنګه د سورة الجن اولني 15 آیاته په دغه باره کې نازل شوي دي چې پیرانانو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه قرآن مجید واورېدی. الله عز وجل فرمایي قل اوحي الي انه استمع نفر من الجن قالوا انا سمعنا قرآنا عجبا. یعنی ای محمد صلی الله علیه و آله وسلم دوی ته ووایه چې ما ته وحی راغلی چې بېشکه زما د قرآن مجید ویل د پیرانانو یوې ډلې واورېده. کوم وخت چې دوی هغه خپل نور قوم ته ورغله ورته ویل بېشکه موږ په فصاحت او بلاغت کې یو عجیب قرآن واورېدی یهدي الى الرشد فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا. داسې قرآن چې حق او ایمان ته لارښوونه کوي نو موږ پر هغه قرآن ایمان راوړي او پس د نن څخه به بل هیڅوک د خپل رب سره شریک نکړو. وانه تعالی جد ربنا ما اتخذ صاحبه ولا ولدا. او بېشکه چې زموږ د رب شان ډېر لوړ او لوی دی الله عز وجل نه ښځه لري نه اولاد، لکه څرنګه چې د انسانانو او پیرانانو کفار او مشرکان داسې وایي. محترم ورونو قصه خو داسې وه کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د طایف څخه په هغه شکل سره راووتی چې نه څوک مسلمان سو او نه چا د صلی الله علیه و آله وسلم دعوت او خبرې واورېدې. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د شک وتلی ډېر خفه غمجن او ناامید و چې ولې داسې پېښه شوه، د اسلام او دعوت کار ولې مخته نه ځي. الله عز وجل دا اراده وکړه چې دغه غم او پریشانی پر خپل حبیب محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم سپک کړي چې ته مخه پکېږه که انسانان ایمان نه راوړي هغه چې پیرانان ایمان راوړي. او د آیاتو د تلاوت څخه دا معلومه او روښانه ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه پیرانانو په راتګ او د قرآن مجید په اورېدلو او د هغو په ایمان راوړلو نو خبر، بلکې الله عز وجل د وحي په واسطه په دغه حال خبر کړي. او د پیرانانو د راتګ قصه چې ولې پیرانان دلته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغله داسې وه. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر بعثت د مخه پیرانان و اسمان ته ورنږدې کېده او د ملائکو خبرو ته یې غوږ نیو او د ملائکو ځینې خبرې به یې اورېدلې. ملائکو به په خپل مابین کې ځینې الهي امرونه سره بیانول. مثلا ویل به چې الله عز وجل امر کړی دی چې وفلاني ته دې زوی ورکول سي یا د فلاني رزق دې کم یا زیات سي. پیرانانو به دا خبرې اورېدلې او بیا به دغه خبرې د جادوګرانو او کوډګرانو په واسطه په خلقو کې نشرولې. همدغه سبب و چې همیشه به کوډګران او جادوګران پر خلقو او د هغو پر عقیدو مسلط و، لکه څرنګه چې دغه موضوع په حدیث شریف کې هم ذکر شوې ده چې جن به یو د بل پر اوږو سپرېده او د اسمان و خبرو ته به یې غوږ نیوی. خو د وحیو او قرآن مجید په نزول سره دغه لار پر پیرانانو بنده شوه. د اسمان د طرفه به پیرانان د غوږ نیولو په وخت کې په اور سره ویشتل کېده. الله عز وجل د سورة الجن په 8 او 9 نمبر آیاتو کې فرمایي وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا. پیرانان وایي بېشکه موږ د ملائکو د خبرو د اورېدلو دپاره اسمان ته نږدې سو، ومولیده چې اسمان په سختو چوکیدارانو ملائکو ډک شوی و او په سوځونکو ستورو ډک و. وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. او بېشکه د مخ تر لیږلو د دغه پیغمبر موږ د خبرو د اورېدلو دپاره د کښېنستلو په ځایو کې کښېنستلو او هر هغه څوک چې اوس اورېدل غواړي د خپل ځان دپاره به سوځونکې لمبه په انتظار کې وویني. یعنی اوس چې موږ و اسمان ته ورنږدې سوو نو هلته مو ولیده چې ډېرې سختې جنګي پیرې درېدلې دي چې هیڅ یو شیطان هم نه پرېږدي چې غیبي او آسماني خبرې واوري. او هر هغه شیطان چې د اورېدلو اراده ولري پر هغه اور اورېږي. او تر دې د مخه دونه سختي او ساتنه نه وه. کوم وخت چې دغه د غوږ نیولو لار پر پیرانانو بنده سوه نو هغه مشرانو یې امر وکړي
چې ولاړ سئ په مځکه کې وګرځئ، وګورئ چې څه پېښه ده. خامخا یو شی پېښ شوی دی چې زموږ د اورېدلو لار بنده ده. نو د پیرانانو یوه ډله دلته تېرېده او ویلې ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم قرآن مجید وایي. نو پر راټول سو او غوږ یې ورته ونیوی او بیا خپل قوم ته ولاړه، دغه حال او خپل اسلام یې ورته ووایه، لکه د مخه آیاتو په ترجمه کې چې درته وویل سو. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د پیرانانو راتګ او د قرآن مجید اورېدل یو وار نه دي پېښ شوي، بلکې په وروسته کې نور هم څو واره پېښ شوي دي. یو وخت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر مکې مکرمې د باندې د عبادت کولو دپاره ووتی او عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه ورسره ملګری و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه ته وویل ته دلته کښېنه او تر څو زه درته ونه وایم ته د دغه ځای څخه مه شوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لږ ګوښه ولاړی او عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه یې د دغه ځای څخه څارنه او مراقبت کوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هلته لرې پر مانځه ودرېدی او قرآن مجید په لوړ آواز وایي. په دغه وخت کې د پیرانانو یوه ډله ورته راغله. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه هلته ناست دی او ورته ګوري. دی وایي چې داسې خلک نه ولیده چې سرونه یې تیره او اوږده اوږده وه. زه پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وبېرېدم او ور ولاړ شوم. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اشاره راته وکړه چې کښېنه. زه هم کښېنستم او دوی پر راټول دي، نور هم پسې ډېرېدل. دونه ډېر سوه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه پکښې معلومېدی. الله عز وجل فرمایي وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. يعني کم وخت چې د الله بنده محمد صلی الله علیه و آله وسلم مانځه ته ودرېدی چې دغه الله یې باله، نږدې وه چې دغه پیرانان د ډېره ازدحامه پر ده سر پر سر سره لوېده. قل انما ادعو ربي ولا اشرك به احدا. اے محمد صلی الله علیه و آله وسلم دوی ته ووایه په تحقیق زه د خپل رب عبادت کوم او د الله سره بل هیڅوک نه شریکوم. پیرانانو ایمان راوړي او مسلمانان سو. پیرانان ولې کفار وه؟ جن یا پیرانان ډېر بې عقلان دي، عقل یې دونه نه دی لکه د انسان. ویل کېږي چې د پیرانانو هغه ډېر ذکي او هوښیار دونه عقل لري لکه د انسانانو کوچنی هلک. عقلونه یې د کوچنیانو دي، ذکاوت او هوښیاري نه لري. صرف ابلیس علیه اللعنه په دوی کې هوښیار او ذکي دی او هغه دوی د لارې واړول. هغه به ورته ویل چې د الله عز وجل سره د نورو الهو عبادت هم کوي. مشرکان یې ځینې جوړ کړل، خو کوم وخت چې په حق خبر سوه ایمان یې راوړ. الله عز وجل د دوی قول راته بیانوي او فرمایي وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. او پیرانانو خپل قوم ته وویل چې بېشکه زموږ ناپوه ابلیس پر الله لوی او د حق لرې خبرې کولې. او چې بیا پیرانانو ته وویل سوه چې تاسې ولې د هغه خبرې منلې، دوی وایي وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. او بېشکه موږ دا ګمان کاوه چې هېڅکله به انسانان او پیرانان پر الله درواغ نه وایي. څرنګه چې پیرانان کم عقله دي، دا خیال یې نه کاوه چې پر الله عز وجل دې څوک درواغ ووایي او د ابلیس علیه اللعنه خبره یې ومنله. کوم وخت چې دوی ته وویل سوه چې د الله جل جلاله سره نور الهه هم شته، دوی د هغه خپلې کم عقلي په سبب دا خبره ومنله او دغه پیرانانو د کفارو او کوډګرانو سره د هغو په ځینو کارو کې مرسته او کومک کاوه او کوډګرانو هم د دوی څخه کومک غوښتی. الله عز وجل فرمایي وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. او بېشکه چې وه ډېر سړي د انسانانو چې پناه یې غوښته د پیرانانو په سړیو، نو دغو انسانانو د دغو پیرانانو سرکشي نوره هم ورزیاته کړه. د جن او د هغو د کارو په متعلق ډېر آیاتونه شته. مقصد دا چې په دغه وخت کې د قرآن مجید په اورېدلو ډېرو پیرانانو ایمان راوړي او مسلمانان سو. پیرانان وایي وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به. او بېشکه کوم وخت چې موږ د قرآن مجید هدایت او لارښوونې واورېدې، موږ پر هغه ایمان راوړو. او بیا وایي وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون. او بېشکه زموږ څخه ځینې مسلمانان دي او زموږ څخه ځینې د حق لارې څخه په کفر سره اوښتي دي. کوم وخت چې دغه پیرانانو ایمان راوړي، نو یې په خپل قوم کې په دعوت سره شروع وکړه. اوس که څه هم په انسانانو کې اسلام لږ و، مګر په جن کې نشریږي او پیرانان و اسلام ته داخلیږي. دا هم د الله عز وجل اراده وه چې پر خپل محبوب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه غم او پریشانی کم او لږ کړي. ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د انسانانو د اسلام راوړلو څخه تقریبا نا امیده سوی و، مګر په جن کې اسلام نشر سو.
چې دا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته اشاره وه چې ته مه غمجن کېږه، که انسانان نه وي دغه دې پیرانان ایمان راوړي او حقیقتا هم اسلام په جن کې نشرېدی. دا د الله عز وجل پر خپل رسول صلی الله علیه و آله وسلم رحمت و چې هغه غم پر سپک کړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې به د یو چا د مسلمانېدو لپاره هر څه کوښښ وکړي هغو به رداوه، لکه د مکې مکرمې قریش او بیا تر هغو وروسته اهل طایف. طبعا په دغسې حال کې پس له یو څه وخته و انسان ته ناامیدي پیدا کېږي. 10 کاله د دعوت کېږي مګر په مکه مکرمه کې تر 80 نفره زیات مسلمانان نشته. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم غمجن او د دې څخه یې بیره وه چې د دعوت په کار کې زما د طرفه کومه کوتاهي نه وي سوې. نو ځکه الله جل جلاله دغه غم پر خپل حبیب سرور کائنات صلی الله علیه و آله وسلم سپک او په حق سره دغه واقعه او حادثه د سرور کائنات رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دپاره نصرت و چې د غیب څخه ورته راکړي. اوس نو په دغه نصرت او دغه زیري سره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه هغه د غم او ناامیدي تورې ورېځې کوم چې د طائف د سفره څخه د ده سره ملګري وې ایسته سوې او بیرته یې د مکې مکرمې د تګ عزم او قصد وکړي چې هلته به په نوي شوق او کوشش پر خلقو اسلام ارزوم او الهي رسالت به خلقو ته رسوم. دلته نو زید بن حارثه رضی الله تعالی عنه ورته وویل یا رسول الله څنګه بیرته قریشو ته ورځې او هغو ته وایستلې؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل یا زید الله عز وجل دغه مشکلات او تکالیف څخه د خلاصېدو لار پیدا کوي او الله عز وجل د خپل دین ناصر او د خپل نبی کامیابه کوونکی دی. اوس رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و مکې مکرمې ته نږدې سو، خو دا خوف ورسره دی که چیرې مکې مکرمې ته داخل سي او هلته چې هر څوک وغواړي و ده ته آزار ورکولی سي او د ده صلی الله علیه و آله وسلم د دفاع دپاره څوک نسته. د څه وخت دپاره په غار حرا کې کښېنستی او بیا یې د خزاعه د قبیلې یو نفر و اخنس ابن شریق ته ورولېږي چې د هغه څخه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دپاره جوار وغواړي. د جوار تفصیل خو مو مخکې درته کړی دی. جوار یعنې پناه او ساتنه او دا جوار به هر چا غوښتي چې قوم به نه درلودی ضعیفه او بې کسبه نو به د یوه قوي نفر څخه جوار وغوښتي او بیا به د هغه په ساتنه کې ژوند کاوه